بیا خراغلاس درنو لیدونکو بحث پر دی باندې وسیب دی ورستوي کې ملکی اهداف باندې بریدونه زیات شوی دی د څخه یې انجینر صاحب دین باسو کو سه امریکانو مخکله مخکې دا خبره کړې ده سه کې دې شي صح کله ملکی اهداف باندې بریدونه ډیر زیات مخالفین نن مثلا ملګرو ملتونو د غوښتنه کړې ده په افغانستان کې ملګرو ملتو ځنګړې اساسي طالبان یا د حکومت له مخالفینو سه ملکی اهداف دی نو لی ملکی کسانو ته زیان نه رسي هغه کم اوجمنې چې دوی کړي دي په جګړې کې هغه دی پر ځای کیسي ملکی جوړونه کې ببریدونه کوي یا ملکیانو 57 رسي په غوځوي کې ببریدونه کوي ولی هغه یې من دښمن کړي دي چې بیرته یو ځل توجه ورته وکړي درخم دي اندښنې خبره ده ملګری ملتونه همیش د یو عمل د نتایجو نه ورسته یا اعلان خبروي یا خلکو نه وښتنه کوي چې د کار د تا په حقوقي لحاظ باندې ښه نه دی ولی حقیقت دا دی چې دا کوم څه چې اوس روان دي دا د یو پلان په ترڅ کې دي دا ناګهانی نه دي او دا داسې نه دي چې ناڅاپه دغه تغییر راغلی دی تاسو باور وکړئ لکه څنګه چې تاسو وویل چې جنرال کامبل یو کال وړاندې دا وړاندوینه کړې وه چې په 2015 کال کې به اهداف ملکی وي دا د دوی د ستراتیژۍ یوه برخه ده او د جنګ د بڼې د بدلون هغه نتایج دوی ګوري چې اهداف نظامی په ملکی باندې بدلیږي اثر به چوي عکس العملونه به څنګه وي او د موږ د پاره به د ماموریت د دوام څه نتایج لري نو په دې اساس باندې اوس که ملګرو ملتو ی طالبانو د غوښتنه هم کړې ده طالبانو سره په دې کې شک نشته یو تعداد کسان به په دې فکر کې وي چې د ضرر دی ونه رسي عام خلکو ته د ضرر ونه رسي ولی د جنگ خپله د جنگ معنا د جنگ د یو لعنت یچ په ملت باندې تپل کیږي او په دې کې د حقوق او حدود نشته دي او څومره ضرر چې راسي افتخار ور باندې کیږي ډیر خلک مړ شول په خوشاله ډیر تعمیر نړنګ شول په خوشاله یو سلسله اصول شته خو غستر قدرتونه یې وینه مراته نه نه د په جنگ کې د خو په کانونسینو جهان کې د شی لیکل شوی دي چې تاسو په زړوخ خلکو په خزو په اطفالو د جنگ په اسیرانو باندې چې درته تسلیم شوی وي ظلم بنه کوي هغه بنه تعذیبه وي ولی حقیقت دغه دی هر چیرته کومه جګړه چې روانه ده د وحشت انتها په هغه کې کارول شوی ده مرمۍ چې فایر کیږي مرمۍ په دغه سیمه سیر باندې نه ځي چې دغه ته د حق ادا شي او په دې ځای کې تخریب وشي مرمۍ په مجموع کې تعریف د مرمۍ ده که هغه د سولې مرمۍ ده که هغه د جنایت مرمۍ ده که هغه د جګړې مرمۍ ده هغه خپل تخریب کا خرابي جوړوي خلک وژني او که په مخ یار څوک راشي هر څه چې مخ ته راشي هغه تبا کوي نه په دې اساس باندې موږ د افغانانو په حیث باندې هم د حکومت خانه هم د طالبانو د خانه د دې هیله لرو عام خلک د دې هیله لري اصلا هر څوک چې په دې جګړه کې دخیل دي هغه د خپل هدفمند جنگ وکړه عوام د دې قربان نه کوي اوس قندوز کې مثلا دا جنگ ددم ټول په دکلو کې دی ملکی خلکو په منځ کې دی یا دا کم اختطافونه یا غملونه چې اوس په دې لوی لارو کې هغه په زابل کې او غزنی کې او ورداګو کې څو کسان وو زل سو په فاریاب کې او بادغیس کې دا ټول تقریبا یو ډول ملکان ډیر پکې خېل سول په دې یعنی په خو مو د سنوز په خو خو سخه کلی بیا مخ په ډیرې دود څومره لوی اندېخمنون کې مثلا دې ته ډیر لوی اندېخنه په کار ده کوم ورواد چې یو د شتنه هزاره ورونه اختطاف شول د ټول افغانستان لپاره د یو زنګ د خطر وو په دې کې به هدف دا و چې د قومي او نژادي جنگونه شروع شي مذهبي جنگونه شروع شي او دلته دغه خلک په خپلو کې سره په جګړه کې شي او بخړی کې مایا نیسه د دې یو هدف لپاره د کار وو ګوره دوی میشته ډیر مسله دوام وکړ نو نسکه سیسو پرونه بل ورو چر خوشی شول د دې ډیر فشار او په مقابل کې دی امتیاز اخستو په نتیجه کې شول مقابل کې کسان خوشی شوی دي یا یو امتیاز خلکو ته ورکړ شوی دی اوس دغه فرهنګ بیا د تبادلې د ساده خبره نه ده پاینده کې د دې ډیر درانه مشکلاتي یو څوک به نیول کی مقابل کې به دی چا تقاضا کی مقابل کې د خوشی شي اوس به نو هم دغه تبادله د افرادو کیږي او د نور ملکانو د خطر د عام خلکو د لپاره دی ډیر خطرناک حرکت دی او آینده د خلکو د حق دی چې تشویش خپل ظاهر کوم ځکه په دې کې د عدم مسؤلیت امنیت او تحفظ انساني د ټول مسایل مترکی او خلک نور په باورمند شکل باندې نشي کولای چې دروازې په وګدو کې خپل ژوند په کار باندې ساتي. مانه زیاته بل خبردار د فرغانی حکومتونو چې ته ضعیف سي یا ډیره جګړه پراخ سي نو هغه طبعا ملکی برخه ته خوري څومره د دې ملکی اهداف باندې د بریدونو زیاتوالی د دې کبل بل بل حکومتونه ضعیف دي یا په هغه کچ نه دي چې خلکو امنیت خوندي کړی او دا خو ظاهره طبیعي خبر ده چې کله حکومت ضعیف وي هغه
توانایی د دوه نه لیدي چې د جګړې هغه میدان داسې ساحې ته انتقال کړي چې هغه ته ملکي اهداف نه وي، یالته رقابو کې هلته رقابي کو په داسې میدان ته بوزي جګړه چې هلته د ملکي خلکو د تلفاتو هغه نه وي، اندېښنه نه وي. زه ویم کوم شی چې په افغانستان کې اوس جریان لري، دغه شی د دوه مخ په عراق کې تجربه شوی دی. په عراق کې عین سناریو هغه ته تطبیق شوی، په داسې شکل باندې چې کله امریکایان د عراق نه وتل، جګړه یې د خپله د عراقیانو په منځ کې واچوله. د دې ته وتل عراقیان په خپل منځ کې سوال چول، سنی شیعه او کوردان د دوه ته مخه شیعگان په ټول د تاریخ کې چلته امریکایان وجود لري، ورس ټوپک نه پورته کړی دی امریکایان په وړاندې. کله چې امریکایان صدر نظام مهدی په نوم نه امریکایان په وړاندې یغ نه وکړي، هیڅ نه مزه کربلا کې دوه درې ځله ډیر خطرناک جګړه نه نه تهدید کړی دی چې د عراق جنان تعقیب کړی دی، تهدید کړی دی ورته هغه کړی دی، اما عملی هغه نه کړی، هیڅ وخت عملی ټوپک دی په مقابل کې نه دی پورته کړی. خو دې چې وتل د سنیانو د هغه په موبایل کې ډیر غټ مزاحمت جوړ شو. دلته هم امریکایانو چې کله اعلان وکړ چې دوی وزي او د دې ماموریت ځتی نور ملکي هغه ته اوړي، دلته اوس جګړه صرف د افغانانو ترمنځ پاتې کیږي. خو په دوه باندې برسېره یو بل جریان چې پورته شو هغه په عراق کې موسل ته په دوه شکل باندې د اسلامي دولت داعش دا جریان په باندې اضافه شوی دی، چې دا جریان به کوم اهداف چې خپلمنځي جګړه تهدیدی وي د دوی په بر علاوه به داعش تحرکات هم دلته اهداف هغه کوي، او هغه د یوغو مخنیوي بنه د دولت په توان کوي. او د اوس مسله ده د افغانانو په منځ کې، کچېری افغانان د دوغو هغه جګړې ابزار تر اوسه چي دي په دوه شکل پاتې شي، زه فکر کوم افغانستان د ډیر غټ خطرناک هغه سره مخکېږي آینده سره. په دې خاطر باندې چې اوس علل اقل طالبان د دو افغانستان د محیط نه بیگانه پردي خلک خونه وو، خو که دا بل جریان قوي کیږي او دلته تمرکز کوي او داسې یو ضعیف او ناتوانه حکومت هم دلته وي چې هغه نشي کولی چې ټول ساحات ته خپل کنټرول او هغه لاندې ونیسي، بالاخره دا خو یو استراتیژیک هدف دی. لکه رنجبر صاحب چې ورته اشاره وکړه، یو هدف دی چې دا په همدې شکل باندې ضعیف وي تر څو نورې هستې دلته هغه ځای پیدا کړي. نو که دا ځای پیدا کوي او قوت اخلي، بالاخره به دغه سیمه یو بدلیدای شي د جریان په جریان باندې. نو که داسې حالت وي چې افغانان په خپل منځ کې په جګړه بوخت وي، خو طبعا به دا یوه ورځ په دې هغه باندې بدلیږي چې د افغانستان د هغه حاکمیت به د نورو خلکو په لاس کې وي. اوس څومره موږ د دې شاهدان یو، د څو میاشتو کې دغه تبلیغات کیږي، خبرونه ورکول کیږي، هغوی خپل هم نارې وایي چې موږ را پیدا شوي، ولسمشر هم نارې وایي دا ستر خطر ده، دا به د دوی لپاره هدیره جوړه سي، د داعش او د شاه لپاره. څومره موږ د دې شاهدانو چې رښتیا هم ده پاڼه په اوریدو باندې ده، زه فکر کوم چې رفته رفته دو هغه د پاره کار شته دی، یعنی ورو ورو زمينه برابري، زمينه د دو کار د پاره برابري کې په دې کار باندې کار شوی دی. په افغانستان کې هغه اهداف چې امریکا په لویه سطح باندې دی، روسیه او د چین او د دوه خلکو په مقابل کې تعقیبی وي، هغه د دوه غوښتنه کوي چې داسې تحرک هغه په افغانستان کې وجود ولري. مننه رضا ترنګبر صاحب، دغه دیار لسکلونو کې د مطبوعاتو کې دلته افغانستان کوم باس کې چې د افغانستان جګړه د نور هیوادونو لپاره ده، او دلته امریکا څه هدف لري، او دلته ویدیز د څه هدف لري، او د منځنۍ اسیا ته وړي، او د سینکیان کې حالت انتقالي کې خو بغیر له دغه سیمینه چې هغه کړه ډیورن دا غاړه ده، کدا غاړه ده ډیری زیات پرخیده شاید نه ورستی د غصو میاسو کې زاد دایش مثلا په کې راپورته سوی ده. زینی خواته دا خبر کوي چې له جنوب نه شمال ته جنگ انتقالي کې سیر ډیر زیات مخالف دي زاد انتقال کلمې سره ولې وای جګړه پرخه سوی ده، بیا وې زاد ویډیز خپل اهداف لري او دا منځنۍ اسیا ته زی د رښتیا هم دا سی پلانونه کې دي شی وی دا نمونې څه خي دا ديار له کلو کې ویلې غو څه ډیر کارانه سوتري دا هدف خو یقینا موجود دي، مګر دا په بازي خبرو کې موږ اسلام مبالغه هم لري کوو. مثلا کله چې روسان در افغانستان ته غربي تبلیغات ټول دا و چې دوی غواړي چې ځان تودو وبو ته ورسي، دا یو بې منطقه شی ده. هیڅ وخت هغه نسی کوي چې تودو وبو ته ورسي، دا به د پاکستان هم تیر شي، ټول قوتونه دنیا دي، مګر خلک یې مني. خو ځینو ویل چې افغانستان و نسی، پاکستان هم نیولو نه نسی کوي، هلته خو هلته پاک امریکا موجود، هلته نور غرب موجود، هغه متحدین لري، نور لري، د امکان نه لري چې په خبرو تیر شي. هدف یې افغانستان و هو ته خود دغه تبلیغات ده، خود افغانستان تر هغه یاد د نظام د کومک لپاره یاد قرارداد په اساس هر شی څو په بس باندې غږیږو، مګر دا هیڅ ناممکنه وسته د اوبو ته ورسي. دا د تزارانو په وخت کې یو نظر موجود و، پس ته اوس خو سړی باید عملي فکر وکړي چې دا الکترونیک کوي چې لاړ شي که نه شي، هغه نه بیا کله وغوري هم نه دي په دنیا کې، که دا ارزو وي ناممکنه یو شی ده. اوس هم خبر ده،
اوس روسیا ته چپه کوي نه سي چې دینه چې موږ لارې دای شروع لګي یا بلوري یا چین یا نور نور وړل ته بل مطلب به سره په باندې معتقد وي چې نارامه کول دی او منطقي دي خلک یو شي مصروفول دي یا اندېښمنول دي اندېښمنول دي چې هغه له نورو اهدافو پاتې سي ټول فکر دې باندې راته فکر په دې باندې یو بخش فکر دې ته متوجه سي تاسو دې ته فکر وکړئ د افغانستان په دغه دیارس کالو کې نه تنها دغه چې ما وویلې د نظامي لحاظه ضعیف خو ساتل سو ډېر اقتصادي لحاظه یوه پروژه دلته تطبیق نه شوه یوه پروژه بنسټیزه ټول داسې روبنایي کارونه وسول چې موږ او تاسو په درد نه خوري سالان کې ورځ لاین پرې شي یو نیمه مېس کابل برېښنا کابل برېښنا نه دا هغه لوی پروژه دا هغه لوی پروژه نو ټول مغز په خرڅ د سیاسي لحاظه دغه چې حکومت موږ د جوړ کړي چې لدین نه خبرو په بلا یخ تکلو کشمکش ته یو خطه کشکاږي بل بل خطه کشکاږي په لوی غم وخت دغه ټول شان پلان شو دی موږ په داس شان مصروف کړی یاستو اقتصاد هغه سي سیاست هغه سي د زمينه هغه سي موږ ته وایي موږ دیموکراسي راوړې ده تاسو ته هغه لوی پر اورد لوی شعار ازادي دی بیان ده نو دا ازادي بیان به څه کوم چې تمام ورځ نه سي ځکه څنګه نه کوي ټول مګر هیڅ فائدہ نه کوي څوک نه اوري څه دا خدي ویلي خراب دی ویلي تا انتقاد وکړ په دې خو دې انتقاد وکړ په غد انتقاد وکړ په وزیر دې انتقاد وکړ څو لري پینو وي خو فکر نه کوي خلکو دې په هوی ساتي دې روچت هغه وخت کې دا مهم ده چې دا شی یو تاثیر ولري په جامعې کې یو غراو تغییر راولي یو ته خلک توجه وکړي بل توجه څوک نه ورته خلک زه تاسو ته وایم چې موږ به خلک ډیرو شرط وکړو پکه دمه غو تاسو دغه نظرات څه دته اورو دغه متفاوت دي چې له خر کو نوم لاور کسبه ده چې د تا خبر او وري کده ما خبر او وري یو خو یو شوی بل خبر شوی یو وای چې دا هغه امنیت دي له بل خراب ده چې جهادیان په قدرت کې نه دي که جهادیان په قدرت کې وای جهادي قوتو را وای د امنیت له هر وخت نه بيترو نور ته وای چې امنیت تاسو خراب کړی ده هغه وخت چې تاسو په قدرت وې څو مو کړو په کابل کې څه کوشتار وکړو په نورو ځایو کې خلق نه پیږي چې واقعا د امنیت څوک راوستي چې دا په جهادیان راوستي چې کزو ته راوستي چې کده نور قوتونه راوستي چې امریکایان راوستي دا د قضاوت مرجع دا د خبر ټول خلاصه کې په هغه قوتونه کې چې په مملکت کې تسلط لري صحیح نن هغه څوک تخلط لري پروپاګاندا هم د پلاس کې ده د خلکو اسانه مغه تنظیمي تا پښته وو ویل چې دا د موږ تلویزیون هم تقسیم سوی دا چا پلاس یا بل څه کې دا ما وریده صحیح هر تلویزیون موږ په یو جناح پورې ارتباط لري روزنامه مغزی دي په کې دي کابل پاتې کې مثلا یو څوک په غت متهمي په دې ست نومنده دی اړ هغه د ایران هغه غت وایي ست نومنده دی اسرائیل دا شای په افغانستان کې تر اوسه پورې خپل اصلي مسیر هغه نه ده پیدا کړی کبي حالت نه دی ورسېدلی موږ په دې لاندې حالت به تیز شي ستبي حالت ورسېږي یقینا باید ته دې توجه وسی د موږ او تاسو په مملکت کې نه دیموکراسي او اقي دیموکراسي راغلي ده نه هغه د موږ په خوانی نظام سم پاتې ده اوس کبیر ته خبر سره راټولو انجینر سبستار د دې اول خبر دا وسی دا جګړې ستو دي سوي دي زیاتې شوي دي د سولې سره اړیکې لري دغه حالت نه سولې ته ورتګ اسانه کوي که سختي جګړه توند سي خطابن به سولې خبرې ټکنه کوي د څه د چې د په دوو بودو کې د جریان روان دی یو نظامي فشار نه دي چې د زور آزمایي یو قوت مظاهره ده یو سیاسي انداز کې په همدغه حالت کې چې دلته جګړه توده شوې ده خو د سولې مذاکرات هم توده شوې دي پټ او ښکاره صحیح ګور قطر کې کوم مذاکرات چې شروع شوه دي ګر چې ظاهرا د سویل کې چې هغه کوم جناو چې په دې کې برخه خسي وغه د چار رسمي نمائندگان وو ولی حقیقت دی چې هغه یو اساس دی دوام د مذاکرات لپاره خو په مخ کې په مخ سات باندې به رسمي نمائندګي نه کوي خو تړلې کسان او بلغه ټول کوي خلکو د کیلو غړو نو په دې اساس باندې په سیاسي حد کې به د دې د پیشرفت خبره وي او تاسو ورته ګوري چې هغه شټل ډیپلوماسي پاکستان افغانستان افغانستان پاکستان افغانستان هند هند افغانستان ایران هم دغه سیمن دي چې روان دي د منډي په دې خاطر روان دي چې د سولې په پروسه کې هر څوک خپل ونده وویني خپل ځان پاینه کې وویني خپل امتیازات وویني خپل ګټې وویني او یو کار چې په دې حد کې شوی دی او سړی دغه نه باید انکار ونه کړ په خارجي پالیسی کې مخکې تشویش ډیر زیات وو دولت موجوده د افغانستان په دې توانیدلې دی هغه بیلانس شپ مابین د هند او پاکستان کې د افغانستان د خوړلو لپاره جوړ شوی و
هغه څه توازن پیدا کړی دی. اوس که د افغانستان د حکومت نماینده هندوستان ته ځي یا پاکستان ته ځي، خطوط ورته کشوي دي. کومې ګټې چې هغوی په افغانستان کې لټوي، افغانستان هم حق لري خپلې ګټې په دوو ملکو کې ولټوي، په دریو ملکو، همسایه ملکو کې، په مجموع کې ولټوي. پاکستان سره ډېر زیاتې نه دي تودې شوي، خپل پاکستانیان وایي تر بل هر وخت اوس د افغانستان سره دوی راځي. او د دې هغه اصل خبره هم ده چې تر بل هر وخت نه، د دواړه ملکونه د یوې واحد بیرونی ستراتیژۍ د قربانیانو په جنګ کې راځي. هغه غم چې په افغانستان کې پیښي، کوم انفجار چې دلته کې سبا هلته کېږي، هلته کوم انفجار چې کې هغه دلته کېږي سبا ته بل مثل. دغه پرون کراچۍ کې وسو دلته کابل کې راځي. دغه دواړه ملکونه قربانیان د یو هدف دي، نو په دې اساس دا باید سره نږدې شي تر څو په ګډه د دغه مصیبت ځواب ووایي. صحیح، یعنی د سولې خبرو سره تاسو ستړلی ټول مسائل تړلی دي، او دوی د هر څوک د خپل امتیاز ترلاسه کولو لپاره کغه ډیپلوماسي ده او کغه جنگ ده. بالکل، په دې دواړو مستواو کې سیاسي ده که نظامي ده، هم همسایه ملکونه او هم په داخلي افغانستان کې مخالفین د دې فرمولې نه کار کوي. اوس فرغانی صاحب سره نږدې کوي که لرې کوي سره دغه حالات مخه در دیار لس کولو کې ولې سي جنگ به تو څو د سولې خبرې به سره ګډ وډې سول یا به بيخي وې نه کنه وسی د شروع سوي دي سره یا څه او جنگ مر سره تو څو ده جنگ تو دواله لکه دغه دواړه سره لري کین خو خیر هغه انجینر صاحب تشریح کوي چې جنگ به د دې لپاره وي چې تثبیت دی هغه وکړه کنه موقف وکړه چې موقف په کومه کچه دی کله چې په سولې کې مثلا دریز نیسی دی او خپل موقف نه بغاږي چې هغه موقف په جنگي یعنی په میدان کې سره کندي بنان د یو حرکت دی لپاره وي خو د پڅنګ کې چې ممکن هغه د سولې خبرې چې روان شوې دي هغه په خپل حالت باندې روان وي او الله پاک ته وکړي چې په هغه کې نتیجه په باندې مرتب شي او بل اخره نتیجې ته د خلک سره ورسیږي. خو یو شی چې زه په هغه کې فکر کوم یعنی اندېښنه لرم او هغه چې د سولې په رابطه باندې لکه انجینر صاحب چې خارجي پالیسي کې حکومت موافق هغه په مخ وړه، خو په داخلي سطح باندې د سولې د خبرو د په مخ بولو لپاره کومه پروژه هغه پروسه چې مخکې په باندې کار کېده یعنی د سولې شورا او د خبرې په مخ وړه په هغه کې جزلي تغییر را نغی، هغه کې باید کار شوی وای چې هغه تغییر غلی وای. یعنی په هغه کې مثلا داسې اشخاص دي چې یا په نزا کې ښکیل طرفونه دي او یا مثلا د شکل نه یو شکل ارتباطات لري، دا باید یو داسې بې طرفه منځګړی په شکل باندې رامنځته شوی وای په افغانستان کې چې دواړو طرفو په باندې اعتماد کړی وای، واقع ورته سپارلی شوی او څه چې څه فیصله کړې وای هغه قابل دی هغه وای چې دواړو طرفو منلی وای. خو دا اوس د جنگي الفاظ ډېر کارول کېږي، څه فکر کوم خوته رواني خدا خو ما خبر ته پلسه وی جګړه په جګړې لمنځوړو یا ځان دفاع کوو یا چاته تسلیمي ګونه یا مثلا ولسمشر پین کې وایي دي نه غواړم جنگي ولسمشر یا د جنگ ولسمشر معرفي سم خو مجبور یم دواړه کار وکوم هم د سولې دا کلمه ډیر مسلسل کوي. افغانستان ملي شورا هم د کتا سو ووري دا سړی تقسیم بندي وکړي ډیر زیات خبرې سيدي وست د جنگ او جګړې او د حالات او د دې د دې په اړه ورکول کیږي. اخو که بهرنیان هم ګوري که 2015 په تاړو کوم خبره کیږي، فکر نکوم د ماحول ډیر جنگي کېدو خطر و. یو شاید اس دې په ابتدا کې د کوم د ملي وحدت حکومت منځته شو د سولې پروسه پایل کړه، په هغه وخت کې ډیر د الفاظ نه کاریدل کنه او تقریبا د اعتماد د فضا در منځته کول لپاره داسې الفاظ په مطبوعات او تبلیغاتي ماشين د هواد کې نه استعمال کړل. صحیح، خو ورسته د دونه چې پاکستان مثلا تقریبا دورنګه هغه وکړه د سولې پر اړه باندې هلته د خبرې وی او بل اخره دلته هغه جګړې زغه هم ډېرې ده، په دې خاطر باندې کېده شاید تبلیغاتي هغه ضرورت دا وی چې د سولې د خبرو په څنګ کې تبلیغاتي هغه بڼه هم په دې کچوي چې نو کله چې حکومت د توادر شوی وي چې د هغه بعض تبلیغاتي داسې اصطلاحات استعمال کړي چې هغه خپل تاثیر د دې په د پاکستان په دریس کې ولیدي یا د خپل ځواکونو مورال لوړ کړي، خپل خلکو خودي بل رقم تاثیر کړي دا بد کلمان منفی بار لري ناسم تاثیر کړي د سی اوس خلکو سره غږیږي او حالات ډیر خراب دي د کوڅې او ښار او بازار کې کغه د امنیت لاړ خو خلکو ته لومړنۍ یغس د امنیت او اقتصاد د کاروبار د دواړو اړخونو خلکو تصویر نه لري. مخکې ویل کېده رنجبر صاحب د امنیتي قرارداد کې امضا شي نو جنگ به افغاني سي او هر دواړو لوري بوزل کېږي افغانان او برنیان به د خیر په غونډې ناسي. فکر کوم مې اخوات روان سلو که ملکی مزل کېږي افغان، که نظامی مزل کېږي افغان، که مخالف مزل کېږي افغان، که هر رقم یې نه پوهیږم. تاسو ته وایم چې مخکې دغه انتباه د خلکو له امنیتي قرارداد نه بل رقم و بالکل خو امضا شوی نه و ټول فکر کاوه چې دغه امنیتي قرارداد امضا چې جنگ ختمیږي سوله راځي نور راځي. زه په ډېرو شیانو کې
کرزی صاحب سره مخالفم په دې کې سره موافق ما چې د قرارداد امضا نه وخت د په دې په کټینګ کړه چې جنگ بند کړه ته تھاپلاس کې د پاکستان په لاس کې ده جنگ بند کړي ته په خپل پایګاګانو کې ناشته ته پایګا اخلي او موږ ته عمر قرباني ورکو وزل کیو په غو کې امر سه شو اخه تجربه کړه په هغه وخت کې ما په تلویزیون کې ویلې دي او سم ویلې چې دغه موضوع دې کرزی سره زما موافق ما کرزی واقعا په دې موضوع کې ملي موضوع لري په دغه موضوع کې نور چار به نه راګي ګوره بیل بسته ملي موضوع لري په دې موضوع کې دا قرارداد موږ ته ضرور ده مګر په دې شکل چې موږ ته هم یو ګټه خو ولري یو شی ولري موږ ته خو سول راوړي د مملکت ته او سویلیس د قوتونو په تجهیز ای او تعلیماتي وظایف ولري په دې او موږ خو تا چیزم تر سره ندلیدلې هغه نور ملاتړ مې مغه حمایت هغه د تر سره ندلیدلې او هغه زه تاسو ته وایم چې په جګړو کې د افغانستان هیڅ څوک د موږ قوتونه هغه څه نسی تربیه کولای لکه چې د موږ افغانان تربیه کوي هیڅ خارجي نسی تربیه کولای او خو د موږ محیط نه پیژني هغه درس په اکاډمی د امریکا کې ویلې د یا د آلمان کې ویلې د یا فرانسې کې ویلې د امریکا جغرافي لپاره افغانستان کې نه تطبیق کیږي تختې موږ سره مې سبا سم دغه شو عربي شوانځي ویلې ده دغه عربي پوهنتون ویلې ده په دغه جګړو کې جنگ کړی ده هغه خطر وکړي غیرونه د موږ عسکرو سرباسته وطن پرستی امریکایي نه سر زکوله هغه وطن پرستی د موږ افغانانو ته کوي سي هغه چې دلته راځوي ده هغه په ژبه پیږي په کومه ژبه هغه تشویقي دغه کار ده هغه د امریکایي په ژبه یا د فرانسوي په ژبه باندې نه پیږي هغه د نړیوالتوب په ذهنیت راغلی هغه په دیموکراسي نه خبرې کوي د پیسو راو خبرې کوي د پیسو دونه هغه ارزښونه انساني هغه افغاني ارزښونه څه دلته دي هغه ته به خبره ده د موږ سره منصب په دې پیږي دغه د خاطر کوي تاسو استادان آموزش دي دوی ته سربازانو ته افغاني زر درجه به تر خارجيان نه دي اول افغاني روحیه ورغي افغاني روحیه او دویم داسې په دغه موهید کې جنگ ورزکی ده منګه په شرایطو کې نه په نور شرایطو کې خپل مثالونه ورکوي چې لکه وړاندې تاسو یاد کړل دی دی قاهره دی وند مثال ورک کړي شی افغان خور کې دا ډول مثال ورکړي لاس کاله مخ کې پلان جګړه کې دغه خبره دغه خبره وي دا وي ما ته دغه قبل وکړ او د موږ سایمن سبان د چریکی جنگو په مقابل کې تجربه لري واته د خو مجاهدینو جنگ کا ودلته یا خاطر دولتي قوتونه یا خاطر وګړي چې لیکي جنگ کاو دوی مقابل کې جنگ کاو اوس هغه حکومت کړي اوس هغه په حکومت کړي هغه نور هم سره شریک دي دوی تجربه لري په دې کې دوی کوي چې سم درس ورکړي سم دغه خاطر زه تاسو ته وایم چې دا غت تړون چې موږ امضا کړی دا ډایرکټ طرفه تړون دی واقعا دا غدیر لاس کال افغانستان کې د خارجانو حضور د موږ وابسته کول غرب ته نور ته د امدل پرو دغه تړون امضا سي منګ دا له ناګوزری نه امزا کړې ما په اول کې تاسو ته ویل لزاو کړه شو کړه ډیر چې منګ ته دا کوم شی راکاین موږ مجبور یو چې امزا کو د دې په تریدې او ډیر خلکو لکه څنګه تاسو ویلې هغه سي غوښ کې طرفدار اوس هغه مخالفت کوي یا اوس پښیمانه دی وایي سي پښیمانه دی هغه څه دوی تامه ترې درلوده لاغه سي ونه شول ستر قدرتونو نه ډیر کتابو کې د سرغلی سي غونه لیکلې سند څوک نشه اخیستلی سي ته بدومره مرساتمن را سره کوي کې څو کړه در سره خطر خکنه دغه رقم حال به لکه افغانستان پر صورت باندې عمل کوي نو پس لدی امزانه د موږ وزه خراب اوسه د دې جوړ څه خسي او یو شمیر زیات خلک دی باور باندې دي لخپل درې وړ ملمنو رنجبر سبتاسو ستار سبتاسو او فرغانی سبتاسو هم مننه تاسو درنه دونکو هم په خون کې لاس پاره